تعلم القرآن وعلمه رواه البخاری صدق اللہ مولانا العظیم. معزز علماء کرام، سامعین محترم، دا مجمع چې د چا په وجه جوړه شوه دې ته بادشاهت وایي. شاید پاکستان کی 22 کروڑ عالمی عزیزان محترم، علماء بیانو کو ډیر مزدار، ډیر خوندناک، ډیر ښایسته. دا بادشاهان دي. ته بادشاہ چاته وایي؟ د الله نه پس ده د الله په مخلوق کې غټ بادشاهان انبیاء علیهم السلام دي. انبیاء علیهم السلام چې د هغو په ذریعې سره د خلکو کایه پلټي شوه، ژوند بالکل بدل شو. هغه د دوزخ حقدار و، د جنت حقدار شو. دا جماعت د انبیاء علیهم السلام د دې تعداد 100 لاکھ ښیي. د دې تعداد 100 لاکھ دی. پدې کې رسولان چې دي دا و تعداد 313. دا واورا خبره نشي را. انبیاء کل 100 لاکھ دي. بیا پدې کې رسولان 313 چې دا خبره نشي را. په حجۃ الوداع کې باز وایي چې 100 لاکھ صحابه وو. نو د صحابه او تعداد د انبیاء سره برابر شو. زما خیال سره تاسو جو پوه شوئ. 1 دونا 2 دونی 4 اوس یو تن وای 2 دونی 5. یو معصوم بچی چې هغه څخه پرتوب نشته او کڼه بهیږي، هغه به بد تا ته وګوري چې ما د نظیر استاد نه پاړې یادې کړي دي. هغه وایي 2 دونی 4 تاسو هغه دی 2 دونی 5. زما خیال تر تاسو پوه شوئ. نو د صحابه تعداد 100 لاکھ دی. د نن نه 80 کاله مخکې په درس د بخاري کې مولانا ادریس کاندیلوي موږ ته دغسې وویل، ما ترې واورېدل او بیا یې دا ومه اچا صاحب بدعت دومره منحوس شی دی چې په دنیا کې څونه ګناهونه کېږي، د دې اصل بنیاد بدعت دی. معلومیږي دی کې علت دی، په دې کې مبتلا ټول ملت دی. نو زما بزرگان چې 100 لاکھ صحابه دي، په دې کې 313 تعداد د بدریانو دی. وای دا خو لګېده، وی خبره ولګېده. سبحان الله. زه ستاسو نوکر یم، خادم یم. زه د تقریر قابل دې وخت کې نه یم، ځکه چې زما زندګي داسې غونې تېره شوه چې اوس کمزوری شوم. زما فوټو ما اخله، ما له ګوډ چای راکړه، خدای دې تاله. دا ما چې وویدله چې خدای دې تاله، نو دې کې حذف د مفعول به ده. د هغې ذکر ښه نه دی، ځکه چې د چا به ساجتي، د چا به ساجتي. سبحان الله. زه ستاسو نوکر یم، خادم یم. نو تعداد د انبیاءو 100 لاکھ دی. دو دا مخلوق چې د تیارې نه رڼا ته اوښکې دی، دا ستا ډیپټي ده. او په دې کې د رسولو تعداد دی 313 چې خبره نشي یېره. نو د صحابه تعداد 100 لاکھ دی. که تا په دې کې بد وګڼل څوک، نو تا 100 لاکھ انبیا بد وګڼل، ستا په ذهن کې فرق دی، ځکه دا خلک غرق دی. اختارهم الله لصحبت النبی صلی الله علیه وسلم. د نبی رفاقت لا الله چناو کړو. حسن ز بصره، بلال صہیب بزرو، ز خاکمه که ابو جهل این چه بولا جبیست. هغه بزرگ د کم ځای نه راغی. سلمان فارسی عمر 3.5 کاله. شاه صاحب هم لیکل دي فیض الباری کې، او دارنګې
مولا علی قاری هم لیکلی دی چې 3.5 کاله د هغه عمر و د ده ملاقات د هغه چا سره شوی چې د هغه سړي ډایرکټ د عیسی علیه السلام سره ملاقات شوی او بیا یې ورته ویلي و داسې کوه او داسې مه کوه نو ستا زما به دا ډیپټي داسې کوه او داسې مه کوه دا به ستا زما بادشاهي شي بخاری شریف اول جلد چې خلاصیږي نو آخري حدیث د سلمان دی رضی الله تعالی عنہ حضرت سلمان وی رضی اللہ تعالی عنہ چې د نبی علیہ السلام او د عیسی علیہ السلام منځ کې د 100 کالو فاصله ده غالبا کسر تنه وکړه دي دایانی ذکر کړ دي محدثین ته د حدیث تدبیر بائیں ہاتھ کا کرتب ہے لکا 600 لکم دی نو چا سره ملاقات کړو سلمان فارسی هغه ډایرکټ د عیسی علیه السلام سره ملاقات کړو تا ته د عمر اندازه دین معلومه شوه کوم ځای نه راغی آپ بیتی کیا ہوا او په سرزمین د مکه کې چې دیوال د حضرت سره شریک دی ابو جهل محروم شو په دې کې به څه نه وایي په دې کې به څه نه وایي په دې کې به څه نه وایي پردي کار کې کوته مو نو 100 لاکھ صحابه دي اختارهم الله لصحبت النبي صلی الله علیه وسلم الله چناو په د نبی ملګرتیا له په دې چناو کې ابو جهل ابو لهب نو هغه اوس پوری سوځي شپه یو کورځي لګېدلې په خارق مرزي نن سبا شاته ډېری دي دا ولور کا وایدا باندې ګارواز ما بس غرضي چې څونه ګرولې شي ماشاءالله دیکھ یو بد نشته چا چې بد وي د خبيث دی د څه دی د خبيث دی د خبيث دی به غیرت دی دغه د غیرت یو پټه نشته مفتی اعظم مفتی شفیع رحم الله معرف کی وای چې دوس په جنت ته نزي سورہ نساء دوس په جنت ته نزي بس دینه مطلب واخلا دا الله د رسول خبره د پزړه نه ده لګېدلې دا دوستیا ده دا الله د رسول خبره د زړه سره ولګوه دا غیرت ده دا څه ده ان شاء الله ګل بشي ان شاء الله خپل ظاهر باطن برابر کا ګل بشي د احد په جنگ کې نبی علیہ السلام باندې مخامخ گزار کیږي هدف یې جوړ کو نشانه یو صحابي داسې وکتل بخاری کې روایت ده چې هغه سړی گزار کوي عاشق د تخیمه یو میشن دی یو جشن دی دغه فرق دی جشن پرېدا میشن دن رات سروس 24 घंटे 12 महीने कुल जिंदगी د الله د رسول خبره هغه نو گزار په نبی علیہ السلام کوي بخاری مشکات عام ذخیره حدیث کې راځي دا صحابي برش پوښو چې گزار په نبی علیہ السلام کوي دا الله سے داسې کو دته عشق وای ښا صرف الواګانی پرېدا دته عشق وای لاغه غشه چې راځي د په لاس لګي حدیثو ذخیره کې راځي چې غشل شو وقع بها النبي صلی الله علیه وسلم تاسو وروړي زما زندگی لمحات اخیری دی اوس ما هغه وخت لیدل چې شیخ القرآن ګیره توره وه چا چې هغه ته کنزل کول دغه خبره سپوره وه هغه سپوره شوه غوړه شوه ته د سپورې د غوړې فرق نشو کولی ماشاءالله وقع بها النبي صلی الله علیه وسلم نبی بچ کا لاس ټول شل شو بل صحابی داسې ځای کې دی چې نبی علیہ السلام لغونی اوچت دی احد کې پوری غالنه گزار کوونکی چې گزار کوي په نبی علیہ السلام چې گزار کوي نو دا صحابی چلانګ لګی داسې دا هم بخاری کې راځي چلانګ لګی نو هغه آواز او گزار راځي د پسینه لګي دته عشق رسول وایي
زتا تعرض کوم دې ته بادشاہي وایي دا بادشاہي په نورې بادشاہي مه بدلوه په ووټ په نوټ په کوټ په جنکوټ باندې چې کوم ملاو شو بادشاہي نه ده ما ته خو څوک وایي د قرآن د حدیث درس په ځای موږ تاله د دې مملکت بادشاہي راکوو 5 سالې لپاره نه بې ووټه بې نوټه بې شر بې شدت بې پرزولو بې پیسو بې قصو یہ تسی کہنو زه سودا ته والله تیار نه یم دا ذهن شیخ القرآن د پینډای یا د پنجپیر او قاضي شمس الدین چاغار تقریبا 100 کاله مخکې په دارالعلوم دیوبند کې د ټاپ مدرس و پینډای شیخ او د پنجپیر الله دې پې رحمتونه وکړي دو مونږ ته میشن د قرآن وښو زه په دې عمر کې چې زه انتهایي کمزوری شوی یم زما کمزورتیا انتها ته رسېدل ده لږ ساعت له پاسم بیا اودس کومه خلک وایي بابا حاجت روا دی زه وایم قول دی ناروا دی کوړاف دی او دروغ وایي دروغجنه بابا جت حاجت روا حاجت روا یو الله دی دا د پنجپیر نه دا سبق خور شو دا د پنجپیر نه دا سبق خور شو ګوره دا مجمع څومره خوند کوي کوي که نه کوي نو دا مجمع جمع کولو باندې زه خوشحاله شوم نو شیخ طیب صاحب دی الله خوشحاله کړي الله دې خوشحاله کړي هغه د پلار ځای داسې غونې روان که چې د پلار نه په مخکې باندې اندازه بوتله نو په هغه اول وخت کې چې موږ پنجپیر کې وو غالبا د هغې نه پس دا 64-65 سال وشو لوی زمانه تیره شوه هغه وخت کې د شیخ القرآن درس کې 180 کسان یا 120 چلتے چلتے بیا چې هغه دنیا نه ته کیا ہوا ماشاءاللہ عرض طیب سے مدد العالی په درس کې 40-50 ہزار ناس تھی او هغې نه علاوه دا درسونه قایم شو ماشاءالله زه تاته وایم د دلیل لپاره د ټولو نه مخکې دلیل څه شی دی هغه صرف قرآن دی دلیلونو کې لوی دلیل اول چې دی قرآن دی مونږ ګورو د خلکو زړه ته روان دی کوشش دا کوو چې دور وګرځي دا شی د ارمان دی باقي د دنیا سامان دی نن دی سار نشته کشته اجڑ گئے وہ باغ جن کے لاکھوں مالی تھے سکندر دنیا سے گئے دونوں ہاتھ دا ټول دنیا استا شوا تانا تپوس کون بزرگا تسی کی کر سو دا ټول دنیا استا شوا یا جو زما شوا استا خدا زکستا بزوانی ز روانی ما اوس د تانا تپوس کوم تب دې سره سکھای زه کله کله بیان ته مې وغواړي دې غرونو ته شاګردان دي بې حسابه دا غرونه زه وګورم هلته اوبوس کوم یخې ګلی د شرک خاوند ته ووایه ته دلی غیر الله ته وباسې جلی خدای دې تا باندې ووري ګلی غیر الله ته وباسې جلی قرآن زده کا ګل وشي څه وشي موږ کتلي وو چې ښه ملا صاحب به او د 11 منخ به و د غیر الله په نوم باندې یا د ظاهر الله خدای دې تعالی ته چې ورسره څه لګئ لګي ماشاءالله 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 دا غیر الله ته به یې چغې وښکلې او د غیر الله منخ به و چې الله په قرآن کې ورته څو ځایه حرام ویل دي که نه یو ځای کې ویل دي حرمت علیکم امهاتکم میندې حرام دي میندې څه دي نو مور سره نکاح څوک کولی شي مور پته جمع شو هلته جی بسم اللہ کھائے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کو خوڑو اللہ و تا حرام وائی یو زینا دو زینا دری زینا گن زایا
د بسم الله وی بیا ټول وخوړله اخري کې دعا وکړه دله د خدای بیا توفیق ورکړي د حرامو او بیا دله د خوړلو خدای په نوم سوال کوم کړي گل چنگی ہے حضرت شیخ القرآن د پنجپیر په دې پنجپیر کې چې 65 سال مخکې زه په درس کې ناستم هغه کوم د ارټ والا ځای دی دنیا ته خیر ورسو دنیا ته دا ملکونه ټول د درس نه ډک شو هیڅ کله هیڅ محله هیڅ جماعت خالی نه دی شاباس آفرین این سعادت بزور بازو نیست تا نبخشد خدای بخشندہ بیانو کا دا حرام دے دا حلال دے دا جائز دے دا ناجائز دے رد منکر بانے اللہ وی وصبر ما صابکا تا ترسیگی پاگی صبروں کا پستی پستی خبری کئی سوکتانا نخپکی گی زمارو رہا او کلچتا حق بیانائی زمارو رہا بیا داغی حالت گورا شیخ القرآن دیزے کی حد تمام کو آنن دنیا ڈکا دا خواغا نیشتے بچی خکارو کو زور دیر دعا کوما زما بچو پزے دے زور دیر دعا کوم او دیر خسته دا غیرت کاری کو رشتیا ہوئے دا غیرت کار دے کنا دے لاس پورتا کئی دا غیرت کار دے اس دا دی غیرت کار سرا یو بلا خبر گلا آغا دا کم دلتا علماء دی اکثر زگورم زمون شاگردان دی دے طولنا عہد اخلم چپا خپلو جماعتونو کی با دا قرآن درس کوئی یو وقت او بل وقت کی با دا مشکات یا دا بل حدیثو کتاب درس کوئی بیا گورا زمارورا پا دی دنیا کے انقلاب رازی کنا رازی لاسپورٹ تک منگ با درس کو داز ہمیشہ آہد اخلما ټول مریدان شوئے بیا دیتا نوے چی بزور ذکر کوالی گیا ہے دا دی خلقو زاننا جو کردی رشتہ دا سیدھا کنا دا دا زاننا عبداللہ ابن مسعود تا چاہوئی دلتے او ٹول گئے دے مول نبات پا یو آواز بانی ذکر کے عبداللہ ابن مسعود دا سوک تے نبی علیہ السلام وہی چی عبداللہ بن مسعود تاسو لکم کار پسند کا زما پنیز پسند دے دیتا تصدیق ہوائی موقع راغلا ادے لڑالتا دا سی او قتل او بیائی اوی سوک ما پی جنی ما نپی جنی زا عبداللہ بن مسعود ما دا تاسو کم کار کوئی دا طول گمراہی دا تاسو وقت دے کہ زما سے وقت دے ماشاءاللہ دا شرک بدت خوان پروگرام برگ دے دا شرک بدت خوان پروگرام برگ دے دا برگ دے دیوبند دا توحید سنت نوم دے لا غیرو دیوبند کی شرک بدت نشتے دی ذکر جہری تے حرام ویل دی بدت ویل دی تا سنگا اختیار کرا تسی کر جل دے ہو عبداللہ ابن مسعود آغا خلق اوخ کا غزینا شامی وائی مجالس الابرار وائی دا کتابونا وی وقت کل بیڑن نکل تاسو پا نبی علیہ السلام غورن شوئی سیابوه لم تبل وانیتو لم تکسر او مفتحی باب الظلالہ الاعتصام علامہ شاطبی دا بدت ادنا درجد گناہ صدا طریقہ محمدیہ علامہ برکلی ادنا درجد بدت صدا لکا قتل و زنا نامی دا سترہ خبر ہوگا علامہ برکلی طریقہ محمدیہ کی وئی نقل کا ان کے علامہ شامی دے داغنا نقل کئی دیرو مسائلوں کی ادنا درجد گناہ صدا لکا قتل و زنا دام زکر تا ہوئی چہ دیوبند تحریک بھولو نہیں دیوبند تحریک صحیح دے توحید سنت دا اللہ دا رسول حق شرک بدت دا دیوبند تحریک نہ دے ما چہ سوئی دا مضمون خدے
التا شرک بدت نشتے دا دے دا نم دیوبندی دے زان نے جوڑ کا ماشاءاللہ دیتا دا نم دیوبندی ہوئی دا دیوبندیان ندی ما اوکتل حقا خلق چالتنا راغلیو او بیا دا شرک بدت خواندانو سر ناستو کلو وشربو ما زان کی غیرت ما تبا پیدا کھوائی ما ظلمونا منگا ظلم نو کرے دینا تایو قتل اچھی دا سی اکرا اللہ وی پمائی ظلم نکا نام فل بھی دا پسانی پاکپل ظلم کا توحید بیان کا خلق بسمشی خلق بدین پا غمشی تبادشاہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ نو 100 لاکھ دا انبیاء تعداد دے 100 لاکھ دا صحابہ تعداد دے دا دی تعداد یو کو تو ولی نہ پوئی گی بیا رسول تعداد 313 بیا دا صحابہ و بدریان چی دی اگر 313 دا ما خیال سر خبر سٹ شوا فٹ شوا آخر از یوتن راغے مانا اجازت حدیث واغست بیاتی ہو موقع بیا دا خبر چی تا تا ما اکڑا دا ما غطا اکڑا چی میں چا کوشش ندے کرے دا صحابہو نا پستا ایمائی مجتہدین فقہا محدثین دا دی کسوک صحیح تعداد اوکی دا با 100 لاکھ کم نہیں دا با 100 لاکھ نا اسڑے فکر مند شوئے آدم شاید اس بوند ما در سوئی فکر مند شو ویدی کسی کوشش کو بیا میں وطا ہوئی چی دا سی خلق تیر شوئے دے دا صحابہو نا پستا چی پاگئی کی چناؤ کی نو 313 نبا کم نہیں 313 نبا اگوی زدہ دی تحقیق کو میں چاکرے نے دے دیکھی با خیری دیکھی با چاکرے نے دے دیکھی با اسپیرا پورتا شو غاپی اور بزرگا سپے چی نغاپی اسپے نے دے اور پھر تو میں اندیش از غوغای رقیبان کہ آواز سگان کم نہ خودت رزقی گدارا سپے غاپی و تخپل ڈپٹی مپریدا دا سن دشمنان چی اللہ پیدا کردی کی خیر دے پنجپیر شیخ یوزل وینا اکڑا ماتے واوری دا دلتا غالباً اغین بعد 62 سال بکی گی چی زد سمیو دا چک ملیان لدعا کو اما زی ملا کرما زی دا سن کتابون چی لکلے کی گی دا دی مقابل پیدا شی وکاروش سوشی ما تاوی دے دعاگانی نمانی ما پر سفر کی دو دعاگانو کتابولی کا سبب اغداغوی ترازون جوڑ شو ما شکر ادا کر وی دے موجزی نمانی پر سفر کی چلتے چلتے دے موجزات و کرامات و کتاب پورا شو سبب داغوی ترازونو وی دو جون نمانی دے مرگ نرستو نو برزخی غمی خوشی مستقل کتاب چاپ شو نو اللہ دی دو خوشحال کی تیراتو نا کئی زمان کار سمیگی پدو با غمیگی من بانی غمیگی نا من خوشحال ہی انشاءاللہ تعالی عزیزان محترم زتا استعرض کو ہم بادشاہ سوک دے پا اوٹ پا نوٹ بانی چی بادشاہ شو بادشاہ ہوتا ہے نوی ذکر کار پردے دے اربونو کربونو ڈالر پھو فنا شو ستا پلاس سر اغلاو تا دا قرآن او دا حدیث درس کتا روان نکا بلکہ بندونو کوشش دیو کو تالے سو پیدا رکھلا تب ہم دی قبر تزی نبی علیہ السلام وفات شو صحابہ جمع شو چه زمان بادشاہ بسو کی سبحان اللہ دا حقا رز دا امام بخاری دویم جلد وفات نبی علیہ السلام کی تذکرہ کی مائی عائشہ صدیقہ وائی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چہ وفات تیمو نو کانا بین نہری و سہری ماتے تکیا لگو لے ماتے تکیا لگو لے تاسو تنگ ہونے ماتے تکیا لگو لے
1443 کې موږ روان یو نن په دې منبر ته ماته تکیه لګولې وه دا الله سے داسې که دا بخاری او عام ذخیره حدیث کې راځي اللهم الرفیق الاعلی رواه البخاری دا الله سے داسې که اللهم الرفیق الاعلی یا الله زه رفیق اعلی غواړم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا لفظ وې نو عائشہ صدیقې چې واورېد اذن لا یختارونا اوس دې موږ نه پسند کوي ما خیال سره پوه شو اوس دې موږ ومالت یده لا سرتاو شو او د حضرت د وجود مبارک نه چې روح پرواز وکړ نو داسې خوشبوئی وای چا به نه محسوس کړي مای عائشہ صدیقہ چې کنزل مار ورته کنزل کوي مور ته چې کنزل کوي هغه څنګه وي مور ته وای خدای او دنیا رنگ برنگی دا خبردار احتیاط کوا صحابه ګلونه دي او صحابیات ګلونه دي دا الله ته پسند دي دا الله ته ما عائشہ صدیقہ وائی بخاری روایت دا چا خبری ماورا دا بخاری روایت اصح الکتب ما عائشہ صدیقہ وائی چه نبی علیہ السلام ساور کا نو دا دنیا دا جوان آخری رضوا ما خیال سر پوش وائی ایک دونا دونا دو دونی که پانچ ہاں خازمان ام پوشوی ایک دونا دونا دو دونی تا دا چار فرق نکائے مائی عائشہ صدیقہ وائی چه نبی علیہ السلام ساور کا دا حقا دا جوان دا دنیا دا بخاری کی رضی دا آخری رضوا او دا نبی علیہ السلام دا جوان دا آخرت دا اول رضوا نو دا آخرت جوان شو که دا دنیا شو دی پنجاب کے درزا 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 دا اللہ سنے ہوئی تا تما حوالہ دا پنجپیر ندارا کری نا دا پینڈائی ما تا حوالہ دا بخاری را گزل ولو ما ماشاءاللہ بنات کے 25 زل بخاری ختم شوا او پا بنین درس کے 45 زل ختم شوا دا طول 70 زل شوا دا سو زل شوا دا 70 زل شوا دیتا بادشاہت دعائی پرون ذرا نغلم ذرا اتلما حجومی پر زمانگا عرب تا درس وی الحمدللہ ثم الحمدللہ دا دری کالا ہوشو او بخاری وائی ناستی دنیا تعداد بانی ناجیریا یمن دا ملکونا بیا دا او درس پورشی بیاو پسی بلیو تندے دا مغرب آغا شمائلی ترمیزی وئی دمر مزدار عبادت وئی چیزوتا ہریان شم بادشاہ تانتا پوس کوم دا پوٹونو نوٹونو بادشاہ شو دا بادشاہی خدا دا خدا چیزتا توے ماں اللہ دماغ تعالی توفیق را کی مائی عائشہ صدیقہ وائی دا نبی علیہ السلام دا جوان دا دنیا دا آخری رضوا نو پرزول تا ضرورت پاتے شو تاسو نا تا پوس کوما آیا پرزولو تا ضرورت پاتے شو رازا رازا لاسرا کا ززوانیم دا شلو کالو ززوانیم دا شلو کالو ماشاءاللہ ماشاءاللہ ما سے خبر کولا ستا وقت دے کہ تو ما سے وقت دے دا چا پروگرام چے برک دے دا غصرہ سے دک دے انے پوئی کی مائی عائشہ وائی بخاری دویم جلد غل والعوم ہمیشہ اغوائی چے حضرت ساور کو دا غد دنیا دا جوان آخر